سلام نگرانو زده کوونکو دا د کیمیا څلورم لیکچر دا او په دې لیکچر کې به تاسو تعاملونه او معادلې په اړه ټول موضوعات لیدن کیاست او په دې کې به لومړی راځو په تعامل باندې دا یو تکراری درس ده تاسو په اووم ټولګي کې لوستلی ده خو دلته به لږ نور جزئیاتو سره ولو تعاملونه څه شی دي کیمیاوي تعاملونه کیمیاوي تعاملونه او معادلې به زه یو ځای درس درکړم بیا به کتلې پایښت قانون ته راشو کیمیاوي معادلې یا معادلې کیمیاوي تعاملونه هغه عملیه ده یا تعامل هغه عملیه ده چې په هغه کې یو ماده په بله ماده بدلیږي او ټول خواص له لاسه ورکوي یوه ماده په بله ماده بدلیږي او خواص له لاسه ورکوي تعامل کې یو ماده په بله ماده بدلیږي او خواص له لاسه ورکوي لکه زه تاسو ته وایم هایدروجن څه شی ده یو ګاز ده اکسیجن هم داسې یو ګاز ده کله چې کوم تعامل څخه لاسته راځي H2O ده دا څه شی ده لیکویډ یعنې مایع ده خواص کې ډېر فرق راځي مونږ ویلې هایدروجن په اور کې اور یعنې سوځي او اکسیجن چې ده دا اور کې مرسته کوي یعنې په اور سوځېدو کې مرسته کوي کله چې اوبو ته راځو د اور ضد کېږي یعنې ټول خواص له لاسه ورکوي نو کیمیاوي تعاملونه یو ماده په بله ماده بدلیږي او خواص له لاسه ورکوي دا د سیمونو زنګ وهل دي یا هم د شیدو بدلیدل په مستو دي یا هم د اچارو رسېدل دي دا ټول چې کیمیاوي تعاملونه دي یعنې یو هغه خواص هغه عملیې چې خواص پکې له منځه ځي معادلې څه شی دي د یو تعامل ښودل په سمبولونو او فرمولونو د یو تعامل ښودل په سمبولونو او فرمولونو سره دا خپله یو کیمیاوي معادله کېږي اوس ما دغلته دغه تعامل چې هایدروجن و د اکسیجن سره یو ځای شو H2O لاسته راوړ دا خپله یوه معادله شوه دلته بیا تاسو ته وښکم یوه ماده ده د B مادې سره یو ځای کیږي لاسته راځي EB دا د یو معادلې ښودل چې یوه ماده وه یعنې دا حاصل شو دا هغه مواد دي چې تعامل کوي دا محصول شو دا لاسته راځي معنی ورکوي تاسو په اووم ټولګي کې دا ټول لوستلی دي نو معادله څه شی شو یو تعامل ښودونکی شو کیمیاوي تعامل خپله تعامل شو اوس راځو چې کتلې پایښت قانون څه شی ده نو هغه به زه هم دلته تشریح کړم تاسو ته چې کتلې پایښت قانون په خولې تاسو ته تعریف وایم تاسو ځان سره ولیکئ کتلې پایښت قانون هغه قانون ده چې په هغې کې د تعامل وروسته د موادو کتله نه تغیریږي که چیرې موږ وګورو ټول خواص کې فرق راځي هایدروجن اکسیجن ګورئ په ټول خواص کې فرق راځي خو کتله کې تغییر نه راځي یوازینی شی چې تعامل کې هماغسې ثابت پاتې کیږي هغه کتله شو نو راځو ګورو تاسو ته زه مثال درکوم هایدروجن له اکسیجن سره یو ځای کیږي لاسته راځي H2O د مثال په ډول وایو موږ 20 ګرامه هایدروجن له 10 ګرامو اکسیجن سره یو ځای کړ لاسته څه راغلی دي دا باید 10 ګرامه اوسي که چیرې تله کې کیدو دا اکسیجن او هایدروجن د تلې په یو پله کې کیدو او اوبه چې لاسته راغلی ده دا بله پله کې یعنې تعامل وروسته نو دا وزن به په دواړو حالاتو کې د تعامل وروسته یعنې کتله فرق نه کوي دلته هم دواړه جمع کړو سره 10 ګرامه کیږي که نه نو دزې کتله د هغه کتلې سره باید مساوي شي نو دغه د کتلې پایښت قانون موږ ته بیانوي نو د تعاملونو هغه تکرار درسونه و چې تاسو په دا په اووم ټولګي کې هم لوستلي ول نو یو ځل بیا پرې تکرار شو تاسو ته تاسو بیا هم که چیرې سوال درته پیدا کیږي تاسو په کمنټ کې راکولی شئ نو ګرانو زده کوونکو راځو د کیمیاوي تعاملونو ډولونو ته ستاسو کتاب کې لومړی توضین راوستی تبزین وروسته وایي ځکه چې دا لږ ساده ده او تاسو اووم ټولګي کې لوستلی نو ده باندې یو تکرار کوو جامع تعاملونه کې د موادو یو ځای کېدل یعنې څو عنصر یو ځای کیږي څو عنصره چې کله یو ځای کیږي د کې چې وایي تم جامع تعاملونه رامنځته کیږي تجزیوي کې د موادو تجزیه کېدل یعنې جدا کېدل یو بل نه جدا کیږي پکې سون تعاملونه د سوځېدو یا هم اسانه د اکسیجن سره چټک تعاملونه او تعویزي تعامل یو اتوم د بل اتوم ځای نیسي نو راځو جمعي تعاملونه مونږ تعریفونه ټول ولیکه تاسو تعریفونه ځان سره نوټ کړئ د مواد یو ځای کېدل مونږ مثال ورکړو هایدروجن له اکسیجن سره یو ځای کیږي لاسته راځي H2O یا مواد سره یو ځای شول
نو دا شو هي دواو بل تجزیوي تعامل یعنی یو مواد یو بل جدا کیږي پوتاشیم کلوریت په نامه یو ماده ده چې کله تجزیه شي پوتاشیم کلوراید جدا اکسیجن جدا کیږي نو یعنی تجزیه شو جدا کېدل دي سون تعاملونه دي د میتان غاز ده د اکسیجن سره تعامل کوي لاس ترازی اوبه کاربن ډای اکسایډ چې هغه به تاسو ولې نو تاسو نور فرق وکړي چې دغه یعنی تجزیه کیږي بل لازو دا د سوځیدې تعاملونه وبخي او تعویزي تعاملونه کیسه کیږي کچیر وای چې سوډیم له هایدروکلوریک اسید سره تعامل کوي سلاس تر ازید غسخه سوډیم زید هایدروجن زینی سی هایدروجن رازی ازادیږي سوډیم کلوراید یعنی مالګه جوړوي او هایدروجن ازاد شو چې دا یو تکراری درس ما په تیسټ تاسو درته ویلې جمعي تعاملونه تجزیوي سون او تعویزي کچیر تاسو سره په کوم سوال پیدا شي وي نو تاسو کمنټ کې ولیکئ سون نوم یو د تبدیل شوی سون مخبل سوځیدو ته وایي زده کوونکو یو بل انواع چې د کیمیاوي معادلو توزین ده کیمیاوي معادلې توزین یعنی برابرول دواړه خواوې برابر شي مونږ کتلې پای قانون ویل چې باید وزن یا کتله باید دواړه خواوې نو باید توزین لاره دا کیږي اوس راځو ستاسو کتاب کې دوا تعامل لاره واستي دي یا به تکراری چې په اون ټولګي کې مونږ وسله یو نوې ده خو لمړی به هغه تکراری باندې راشي او تکرار به هم مونږ تشي راځو توزین تعریف باندې پوهیږي چې دواړه خواوې برابرول دي راځو هیڅ هایدروجن لا اکسیجن سره یو ځای کیږي لاسته سره ځي H2O اوس راځو توزین مونږه تیر کال د دوم ټولګي په کتاب کې هم لوستلی و مونږ له دواړو خواو کې باید د اتومونو شمیر مساوي شي دلته اوس دوه اتومه هایدروجن دلته هایدروجن یو د اکسیجن دلته یو یو د خو یو شی مشکل ده مونږ ویلي و عنصر دی چې هغه دوه خور دی یا باید تاسو ځان سره نوټ کړي د اووم سند درسونو څخه نو راځو دا دواړه هغه عناصر چې مالیکولي پیدا کوي یعنی دوه دوه پیدا کوي یعنی دغلته باید دوه وخوري نو موږ چلته دوه ورکو اوس څه مشکل لري هایدروجن دلته مساوي شي خو اکسیجن دوه دلته یو ده اوس دلته که راځو دوه ورکو خو په دې حالت کې یو مشکل ده هېڅکله یو معادلې په یو عنصر مخ کې چې هغه دوه خور نه وي یا معادلې منځ کې دلته موږ نشو ورکړی یعنی دا غلط شو موږ باید دلته څه وکړو دا دوه پاکوو یوازینۍ لاره دا ده چې د ټولې معادلې شاته ورکړو ټولې معادلې شاته چې ورکړو اکسیجن هم دوه شو او هایدروجن کې اوس مشکل شو ځکه چې دلته چې کله ورکې دا هم اکسیجن او هم هایدروجن پورې اړه لري اوس دا په ده کې ضربېږي هیت دوه ضرب دوه یعنی څلور اوس دلته څلور شو دلته دوه اوس دلته یو دوه وزه کوو معنی دا چې اوس معادله توزین شوله موږ څه ډول معادلې نه څه لاسته راوړل داسې یو معادله وله هایدروجن له اکسیجن سره یوځای شو H2O لاسته راوړل د چې کله توزین کوو دغه توزین شوی معادله شوله موږ نه داسې توزین وکړه نو دا د توزین هغه مرحلې وي چې موږ باید اول هغه د اتومونو معلوم کړو چې کوم زیات دي کوم کم دي نو تاسو دا ځان سره نوٹ کړئ د هغې نه وروسته نوې معادله چې ده هغه به بیا کار کړو نو ګرانو زده کوونکو راځو بل ستاسو نوې معادلې ته یا تعامل ته پوتاشیم کلورید ده پوتاشیم کلورید تجزیه کیږي او تجزیوي تعامل منځ ته راوړي یعنې څه کیږي پوتاشیم د کلورین سره یو ځای چې پوتاشیم کلوراید ده دا کلورید دغه کلوراید ده دلته څه فرق ده پوتاشیم کلوراید آیډ د رید ته وینې دلته یاد او تی دلته یا او دال ده نو پوتاشیم کلوراید جدا کیږي اکسیجن جدا کیږي اکسیجن چې هر کله جدا کیږي هغه به دوه یعنی دوه دانې باید سره یو ځای جدا شي نو موږ معادله تجزیه شوله اوس څه مشکل لري اکسیجن دلته دوه ده دلته درې ده نور ټول شیان مساوي دي دې دپاره موږ څه کوو که چیرې غواړو دا دواړه مساوي کړي یوازینۍ لاره دا ده چې د درې چې کوم اکسیجن په درې ده هغه په دوو کې ضربوو کوم چې په دوه ده هغه په درې کې ضربوو ځکه چې درې که چیرې دلته ورکړو درې ضربې دوه شپږ کېږي او دوه دلته ورکوو ځکه موږ دوه بل ځای نشو ورکولی دوه ضربې درې شپږ کېږي اوس موږ څه وکړل یو درېم دلته اضافه کړل او یو دوم دلته اضافه کړ دا چې په ده کې ضرب شي دا څو کېږي شپږ یعنې دا دلته مساوي کړي دا چې په ده کې ضرب شي نو دا هم شپږ کېږي نو اوس موږ یو برخه سمه کړه خو یو بل ځای مشکل جوړ کړ پوتاشیم کلورین اکسیجن دا موږ ویلی چې کله د یو معادلې شاته موږ ورکوو یا د مرکب شاته هغه د ټولو پورې اړه لري پوتاشیم کلورین اکسیجن اوس پوتاشیم او کلورین هم دوه کړل د دې دپاره څه کوو دلته یو دوه وزه کوو اوس وګورئ هر څه مساوي شول دوه دانې پوتاشیم دي دوه دانې کلورین دي شپږ دانې اکسیجن دي دوه پوتاشیم دوه کلورین شو او شپږ دانې اکسیجن شول نو دلته موږ مساوي کوو اوس بس تاسو ته چې کوم معادلې نه موږ څه لاسته راوړل دا یو معادله موږ ترا کړل شوی پوتاشیم کلوریټ و دا موږ تجزیه کړله تجزیه وروسته دا یو معادله ولا
دا چې کله مونږ توزیین کړسم لاس ته راوړل نو دا توزیین شوی معادله شوله. نو تاسو دا ځان سره دا مثال هم نوټ کړئ او دا د تعاملونو په برخه کې دا دوه مثاله تاسو سره وړي. اوس راځو فلزونه غیر فلزونه تعاملونه جمعوي، هغه هم توزیینونو تاسو ته به لږ ډېر تمرین شي. نو ګرانو زده کوونکو راځو بل درس ته چې هغه فلزونه او غیر فلزونه تعاملونه دي چې ستاسو کتاب کې راوسته ده، چې هغه کې شپږ تعامله مونږ کاروو، همدارنګه چې څه لاسته راځي. زه بیا تاسو ته تعریف داسې وایم چې فلزونه له غیر فلزونه سره په اسانۍ تعامل کوي او مالګې جوړوي. فلزونه له غیر فلزونه سره په اسانۍ تعامل کوي او مالګې جوړوي. داسې لیکو چې فلز جمع غیر فلز، راسته راغلی شی مالګه. مالګه یوازې یو ډول مالګه نشته، د خوړو مالګه نه بغیر په سلهاو نور مالګې هم شته دي چې راځو هغه په هر یو بیا تاسو په نورو څپرکو کې لولئ. نو یوازې دلته مونږ دومره پوهیږو چې فلز د غیر فلز سره تعامل کوي، نو مونږ ته مالګه لاسته راځي. نو ستاسو کې څو مثالونه، څو تعاملونه چې راغلي زه یو یو کاروم او توزینوم. هم سودیم له کلورین سره یو ځای کېږي. سودیم یو فلز شو، کلورین یو غیر فلز شو. تعامل چې وکړي سودیم کلوراید د خوړو مالګه جوړوي، هغه مالګه چې مونږ په خوړلو یعنی په دیګونو دی نور کې استفاده کوو. سودیم یو فلز او کلورین غیر فلز سودیم کلوراید. نو دوی دواړه چې تعامل کوي اوس توزین ته راځو. کلورین له یو د هغه عناصرو څخه ده چې په دوه تایی پیدا کېږي، یعنی دوه خوري دلته. نو دوه مونږ ورکوو دلته، یعنی دوه دانې یو ځای پیدا کېږي. اوس دلته څه مشکل ده؟ دلته کلورین یو ده خو کلورین دلته دوه ده. د دې دوه د کولو لپاره مونږ وویل دلته دوه هېڅکله نشي ورکولی. نو دلته دوه نه ورکوو، راسن راځو د دې شاته. کله چې شاته ورکوو مونږ دا هم د پورې اړه لري، هم د پورې اړه لري. نو یو ځای مشکل حلیږي خو بل ځای مشکل خرابیږي. سودیم دلته دوه کیږي، دلته راځو سودیم دوه کوو، نو دا مشکل هم حل شو. یعنی مونږ ته معادله توزیین شوله، سودیم دوه دانې، کلورین دوه دانې، سودیم دوه، کلورین دوه. نو دا د خوړو مالګه، سودیم د کلورین سره یوځای کیږي، سودیم کلوراید د خوړو مالګه جوړوي. بل مثال چې راوسته ده، هغه کلسیم له برومین سره تعامل کوي. لاسته راځي کلسیم برومایډ. اوس راځو برومین هم یو عناصرو څخه ده چې هغه دلته دوه خوري. نو کلسیم برومایډ څنګه لاسته راغی؟ دا چې ده دې کې هم تاسو ته مونږ دا ویلی او ځکه مې دې کې درته یاد نه کړ، د مثبت یو ده او دا منفي یو ده، چې دا یو بل خونڅه کوي. کلسیم مثبت دوه ده خو برومین منفي یو ده. دوی چې کله سره تعامل کوي مثبت منفي باید دوه دانې شي، یعنی دوه دانې برومین ته ضرورت ده. نو دوه برومینه راغلل، دوه دانې برومایډ جوړ کړ. اوس تر یو حده پورې ګورو چې معادله توزیین شوې ده، یعنی ضرورت نه ده چې نور توزیین ورکړو. نو دا مخکې له مخکې هغه توزیین شوې معادله ده چې دا دوه خور څخه راځي او دلته یو مونږ معادله توزیین کوي. نو دا ولې دلته دوه ده برومین؟ ځکه چې منفي دوه دانو ته ضرورت ده، نو دوه دانې برومین راځي. نو دا مونږ ویلی چې کلسیم له برومین سره تعامل کوي. کلسیم برومایډ یو ډول د مالګه ده چې جوړوي. کلسیم خپله یو فلز شو او برومین یو غیر فلز شو، لاسته راغلی یو مالګه شو. نو دا شو دوه تعامله. نو ګرانو زده کوونکو راځو بل یو ته پوتاشیم بله معادله تعامل ده. پوتاشیم له اکسیجن سره یو ځای کېږي، پوتاشیم اکساید جوړوي. دا څنګه دلته که پوتاشیم دوه واخیستل، د دې علت مونږ ولانسو څخه پیژنو. د ده چارج څو ده؟ د ده چې ده مثبت یو ده او اکسیجن چې ده منفي دوه ده. یعنی منفي دوه دپاره چې کله خونڅه کوئ نو مثبت دوه ته ضرورت ده. مثبت دوه دپاره دوه پوتاشیمه باید راشي. نو دلته ځکه دا دوه راغله ده، دا دوی سبب دا ده چې پوتاشیم باید دوه شي. نو دا د سبب شو. نو دا ورسره نه اضافه کوو، دې په دلیل تاسو پوه شوئ. اوس راځو دې کې مشکل څه شی ده. اول دا چې اکسیجن له هغه عناصرو څخه ده چې مالیکولي پیدا کیږي، یعنی دلته باید دوه ځان سره ولري. نو راځو مخکې ځو، دا چې دلته دوه شو دلته یو شو، پوتاشیم دلته دوه ده دلته یو، څه چل کوو؟ اول دا پوتاشیم دلته رالو دوه کوو او اکسیجن دلته دوه ده دلته یو ده دلته دوه ورکوو. اوس شو دوه ضربې دوه څلور او دوه دلته لږ مشکل بیا پیدا شو، ځکه دا دوه پوتاشیم دی دلته څلور. نو ضربې دوه کوو یې، یعنی دا ټول کولی شي چې پاکو په ځای څلور ولیکو. نو شو څلور، څلور پوتاشیم دوه اکسیجن، داسې یو معادله مونږ ته لاسته راځي. نو شو توزیین هم شوله، پوتاشیم اکسیجن سره یوځای کېږي، پوتاشیم اکساید جوړوي. اوس راځو بل تعامل چې خودلی، هغه مګنیزیم ده چې له اکسیجن سره تعامل کوي، مګنیزیم اکساید جوړوي. مګنیزیم اکساید څنګه لاسته راغی؟ دا د اکسایدونو مثالونه دي چې یعنی هغه د مالګې فلز غیر فلز چې مالګې جوړوله هغه خلاص شو. یعنې دا عنوان مونږ کولی شو اوس ورته پاک کړو،
هغه کې ماده مثال تاسو ته ویل د کې راځو اوس مګنیزیم د اکسیجن سره یوځای شو مګنیزیم اکسایډ جوړ کړ مونږ ویل چې اکسیجن هغه عناصر څخه ده چې مالیکولي یعنی دوه دانې پیدا کیږي او دلته اوس یو شو دې دوه کول لپاره دلته یو دوه اضافه کوو چې دوه مګنیزیم او دوه اکسیجن شو نو د مګنیزیم دوه کول لپاره بیا دلته دوه اضافه کوو نو اوس دوه خاتمونه مساوي شول نو دلته نور دوه تعامل هم موږ ولستول چې پوتاشیم اکسیجن سره یوځای کی پوتاشیم اکسایډ جوړوي مګنیزیم له اکسیجن سره تعامل کوي مګنیزیم اکسایډ دلته یو خبره اضافه کوم چې دا د چار چې د مثبت دوه ده او د منفي دوه ده نو دوی دواړه یو بل خنثی کوي یعنی یو یو اتوم ته ضرورت و یوازې په توزیین کې لږ مشکل جوړ کړي چې هغه دوته یو نو ګران زده کوونکو ستاسو دوه نور تعاملونه پاتې هغه ته راځم مخکې د هغې څخه ستاسو کتاب کې یو اشتباه راغلې ده چې هغوی پوتاشیم چې کله ما وخت معادله چې درته ویلي د اکسیجن سره یوځای کېده پوتاشیم اکسایډ چې کله جوړ کړی و دلته مخکې له مخکې چې اکسیجن دوه خوري هغوی په توزین کې دغه هلته یو مشکل جوړ کړی و چې دلته څلور دانې پوتاشیم دلته دوه پوتاشیم دلته څلور نو هغوی توزین په سم ډول نه و انجام کړی دلته اکسیجن دوه ده دلته یو ده مونږ دلته دوه ورکوو تر څو دا اکسیجن دوه کړو د دې اکسیجن سره دا پوتاشیم څلور کیږي خو ستاسو کتاب دلته دوه لیکلی دي دا لږ اشتباه رامنځته کړې ده دلته څلور ده نو هلته صحیح نه ده توزین کړی اوس راځو ستاسو بل معادلې ته یا بل تعامل ته چې کلسیم له اکسیجن سره تعامل کوي اکسیجن او کلسیم چې کله سره یوځای کیږي څه لاسته راځي کلسیم اکسایډ دوی دواړه چارجونه یو بل سره یو شی دي یعنی دا مثبت دوه ده دا منفي دوه ده دا دوه الکترونونو ته ضرورت لري دا دوه دانې الکترونونه ورکوي نو یو بل سره خنثی کوي نو دا دې سبب چې یو اتومونه یو بل ته بس کوي خو توزین ته راځو توزین دپاره مونږ یو اشتباه دلته لرو ځکه چې اکسیجن باید دوه دلته وخوري دا د هغه مالیکولي عناصرو څخه ده نو چې کله دلته دوه ورکوو دلته اکسیجن یو کیږي نو دلته یو دوه ورکوو تر څو اکسیجن دوه کړو دلته هېڅکله دوه نوشي ورکړی ځکه دا معادله غلطوي مونږ ته یعنی توزین کې دلته دوه نوشي ورکولی کله چې دلته ورکړو دا د پورې هم اړه لري د پورې هم کلسیم دوه شو نو کلسیم لپاره دلته ورکړو نو دا شو توزین دوه کلسیم دوه اکسیجن دوه کلسیم دوه اکسیجن یو بل هم همدې ډول یو تعامل ده چې زنک ده یعنی جست چې کله د اکسیجن سره یوځای کیږي لاسته راځي زنک اکسایډ یا جست اکسایډ د کې هم همدا ډول توزین سرته رسیږي دا د دوه خورو څخه یعنی مالیکولي څخه ده کله چې دا دوه ورکوو دلته یو ده نو د دې دوه کولو لپاره دلته دوه نوشو ورکوی نو دلته ورکوو دوه چې ورکو دلته جست هم دوه کیږي او اکسیجن هم دوه کیږي نو دلته هم یو دوه اضافه کوو نو دا شو د تعامل او توزینې نو ګرانو زده کوونکو ستاسو بل عنوان چې دا د غیر فلزونو تعاملونه یو له بل سره دي مونږ وخت ویل فلز او غیر فلز یوځای کیږي مالګې جوړوي ځینو کې اکسایډونه جوړوي اوس غیر فلزونه یو بل سره تعامل کوي مختلف مرکبات جوړوي ستاسو کتاب کې څلور تعاملونه راوستي زه به څلور واړه ولیکم توزین به کوم او تشریح به کړم نو راځو لیکوي ګرانو زده کوونکو راځو ستاسو اخري څلور تعامل او د سر لیکچر هم پاتې به رسیږي چې څلور تعامل د غیر فلزونه یو بل سره دي اول هایدروجن له اکسیجن سره یوځای کی دواړه غیر فلز د اوبه جوړوي هیڅ دوه او جوړوي نو توزین لپاره موږ دا سوزل کار کړی ده دا دواړه دوه خور دي یعنی دوه دلته باید دوخوري ځکه چې په مالیکولي پیدا کیږي یعنی د دې دلیل دا چې دوه پیدا کیږي نور عناصر نشي خوړلی یوازې ځان ته خاص عناصر دي چې هغه مالیکولي پیدا کیږي چې تاسو ته سوال پیدا نشي دې نقطه کې نو موږ ویلی چې اکسیجن دلته یو دلته دوه ورکوو نو هایدروجن دلته څلور کیږي دلته دوه ورکوو دا هم توزین شو اوس هایدروجن د هایدروجن سره یوځای کیږي دا بل تعامل ده د امونیا جوړوي یعنی دا مثبت درې ده یعنی درې دانې الکترونه له لاسه ورکوي دا ضرورت لري یو دانه ته دوی دواړه خنثی کولو لپاره مثبت درې منفي یو دپاره درې دانې هایدروجن دا اصل کې اشتراکي اړیکه جوړوي خو تاسو د ښه درک دپاره دو داسې لیکل کیږي نو درې هایدروجنو ته ضرورت ده نو راځو اوس دې توزین دپاره هایدروجن دوه تایی پیدا کیږي نو هایدروجن هلته درې ده دلته دوه یو درې ضربه و دلته یو دوه دوه درې شپږ دوه درې شپږ نو شو ده مساوی خو نایتروجن دوه شو ځکه دا دواړو پورې اړه لري نو دلته یو دوه اضافه کوو دا هم توزین شوله نو لومړی کې اوبه دي دویم کې امونیا لاسته راغلې ده اوس سلفر د اکسیجن سره یوځای کیږي سلفر تاسو یو نوی شی زده کوئ چې سلفر په طبیعت کې اته تایی پیدا کیږي یعنی اته دانې اتومه یو ځای سره پیدا کیږي دوی دلته اته خوري یوازینی عنصر چې سلفر دی اته دانې یو ځای پیدا کیږي نو دا یو استثنا ده چې اته دانې پیدا کیږي او اکسیجن چې ده دو تایی پیدا کیږي دلته لاسته چې راغلی سلفر ډای اکسایډ ده د دې د توزین لپاره څه کوو اته دانې دلته دي او دوه دلته دا دوه مساوي دي خو د اته سلفر اته کولو لپاره مونږ د دې معادلې شاته اته ضربوو کله چې اته ضرب کړو نو کیږي اته سلفره او دوه اکسیجنه اته سلفره دوه اکسیجنه دا معادله مونږ توزین کړل دلته
او خو یوازینی مشکل دلته جوړیږي 8 ضرب 2 کیږي 14 نو د دې 14 اکسیجن شول او 8 سلفر مساوي دي د 14 اکسیجن دلته هم باید 14 شي دلته هم یو 8 ضرب نو تاسو وګورئ سلفر 8 دانی دي او سلفر 8 دانی دي 8 ضرب 2 اکسیجن 14 8 ضرب 2 14 نو دا توزیین شول دلته سلا سره غلی سلفر ډای اکسایډ تاسو د اکسایډونو نوم خودنه کې به ورځي چې ولې جای کې ولې مونو دا به فرق کوي اوس راځو کاربن له اکسیجن سره چې په مکمل ډول یو زغال وسوځي کاربن د زغال یو ډول ده په نیمایي ډول نه چې نیمایي به کاربن مونو اکساید کې او په مکمل ډول چې کله وسوځي هغه کاربن ډای اکساید جوړوي کاربن ډای اکساید نو دلته راځو یو دوه د مخکې د مخکې لري ځکه چې دا دوه ټایپ ده کې او مخکې له مخکې دا توزیع شوی ده نو دا او د څلور تعاملونو د غیر فلزونو په خپل منځ کې دلته د دې نوم چې دا کاربن ډای اکسایډ ده نو په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړی وي او که چیرې کوم سوال درته پیدا شوی وي نو په کومنټ کې راکړئ او د ویډیو لایک مه هېروئ